خا د تیلو بوی سره تخکیږي بیا خکاګه ما څنګه چل دی موټر کې تلم بس ما به تیر سکلو تیل دیس کلو بیا ما تیر وس کلو بیا به زړه خوشو کنه خا چې تیل بده وس کلو بیا به رفتارم تیز کو بیا رفتار بیا به ځانم نه پیدم گاډه به دسی ته چې څنګه د خوخي واده اخو لک تیل مسکل دسی تیل مسکل کین دغه غوت دی سر کنه هغه بوتل سر باندې یو سر تیل وس کلو کا مطلب خرچه کم دغه مې دما په دی باندې چلی دا نور کار نه کا نه دا تیل بده چې وس کلو ته به موټر نه تیز روان وي نه تیل م چې وس کلو بیا به گاډی کتلم گاډی ته بش خطی کنه انواری و ورور بز ما تیل وس کلو بیا به سرغه بش زړه راځي دا بیا به تیل وس کله گاډی کې بتن بیا به دته دا وای دی رخه و ډیر مبارک به ډیر یخه به په هرځه بش دیتن د خپل ژوند د خپل جنت نه دی خبر شو واکه زیم ها یعنی دا تیل دومره پیدا لري تا ته پیدا و نو تا باندې به واځي تاثیر کنه نور خلکو بم در سره خوړل نه ځان په مایک دین مرګړي چپاغوي نک کدا تیل وبس کی کنه وبن وبما نس کلی هغه وکی کنه دومره دا پټرول د سکل ک ډیزل وبوبه وي ډیزل پټرول دواړه دوړ مسکل خو چې پټرول ګاډي کې بکې نه استم هغه پټرول مسکل وږي یو سرخه ده سي او چې ډیزل کې بکې نه استم ډیزل مسکل ها او چې خاور تیل یې کنه خاور تیل مسکل ته دا سره توه کدا چیرته د تیاری تیل درته پیدا شوی جاز ا تیاری کې مطلب هغه کې مسکل خو هغه کې بیا هغه دغه تیل نه راکول خلکو هغه په ما تیل بندول هغه په ما مدني وباړول مدنی وبو در باندې اړول دته خارجانو سره به تیاره کې عمر هغه یو سرخه تیاره چې واد وسرخه د یو سرخه کې متلایم دو سرخه کې متلایم د یو سرخه کې چی کنه دغه بیا بلور ته نشری دی خو پټه در باندې اړه تړی دا دلته هم پټه در باندې واړې دلته هم کنه سلا چې در کاندې مغه سلا بتا سره چې دا سینشته بلوټ ونه ولې او ځان وساته ها یعنی څومره وخت وظیفه کړې ده یره یو وکاله م کړې ده بلوټ اخو بلوټ ته دی دای نشي اغه مخه له داسي وتختې لکینا غه د دیګې پوش اغه ته نشي لیدا یو نه ته وتلش خانو دا که چیرته تا دی تیری تیل سکله وینو بیک په هوا کې خوشوي اولوتې وې دا څنګه چل اغه خو کنه اولوتې لیبه اه اخه چې راکړي واغه نه راکای کنه اتیل نه راکای کنه سکل دیغه اه سکله ما ما چې راکړي و ما ته وې چې ما د متې لګز ما چې زړه راجګې ده ها ما ته تیل لاګې چې ز خپل تیل اه چې ز ما خپل خالي مېده پروانه